غریب سړی ته زندگی تیرول دلته ډیر زیات ګران دی خو افسوس بل طرف ته د دې ملک اشرفیه د دې ملک جاګیردار د دې ملک سرمایدار د دې ملک په سیاست باندې قابض خلک نه د هغو پروتوکول کې کمی راځي نه د هغو په عیاشۍ کې کمی راځي نه د هغو آډیو ویډیو لیک کې کمی راځي نه د هغو عدم اعتماد کې کمی راځي نه حکومت مات شو نه جوړ شو نه په دې کې کمی راځي د غریب درد چا سره هم نشته دی د پاکستان ټولې سیاسي پارټیانې غریب سړي لا ریلیف ورکولو کې مکمل ناکام شوي دي د دې وجې نه تحریک انقلاب نن د بډګرام چوک ته د تاکوټ نه پیاده راغلی دی خپل قام حق غوښتو دپاره او دا وینا کوي دا وینا کوي مقتدر چارواکو ته چې تاسو چې کوم په پروتوکول منئ کوم دفتري اخراجاتو منئ کوم بیوروکراسي منئ کوم د سینټ پارلیمنټ صوبایي اسمبلی چې کوم اخراجات دي دغې ته ده سوچ وکړئ دغلته کدو تیرا ولای خپله یو شپږ میاشتې تنهاګانې معاف کړئ د ملکي معاشي ایمرجنسي نافذ کړئ نو اله بیا غریب خلخونه وژغورئ اله بیا سیاست سیاست کوئ اله بیا حکومت حکومت کوئ د شرم خبره ده د شرم او د افسوس خبره ده چې د زلماري صاحب اساسي تقریبا ستر ارب ډالر دي د نواز شریف صاحب تقریبا 65-70 پورې ارب ډالر دي دغه ارب ارب ډالر لا پوره دنیا کې سوال لګرځي سوال غواړي دا خپل 15000 به دې ملک لا ورکړئ خو خلاصي هم تاسو عیاشانې پیسې هم تاسو بچې کوي مزي پیاسې هم تاسو کوئ نو کم سه کم دا ورکوئ دی ریاست لا قرض ورکوئ نو به ومنو زه تقریر چونکی مختصر کوم دې بډګرام کې یوه مسله ده چې کله تحریک انقلاب راوځي نو پولیسو نوم غوږونه کښته شي او دلته د سیاسي خلکو د جمالداران به هم لږ احتیاط شي خو دا خبره شرم خبره